دغه یو نیم سل یو کور راکړي، دا 1500 بل کور راکړي، دا یو دوه درې درې زره غانۍ نږدې حاجي صاحب راکړي. جانې ورځ سمه شوه، ونه یو داسې څه غټ سرای رامعلومېږي سرمایداران، دغه ته به لا ورشم. غم چای دې سیاره خو یو ساعت درته انتظار دلته ما زه پر اودس در افغان ازا کوم تا چای اوس را روان یم. خامخا یخ دی اوبه جخې چې یې شي وخت نیسې نو ګورې مه ډک وګیله سون هغه وکړ چای شول وخت ونیو مسا راسکار. ورسه دروازه چې ور دروازه ته ورسه چای ماشه ورسه السلام علیکم. وعلیکم سلام. ته ګوره ځوانه شرمېږم هم درته ویلی نسم، ولا د خپلې ځوانۍ څخه شرمېږم، په ژوند مې چاته ولاکه ویلي او فکر نه یمه د فکر شک راباندې ونه کې. پاکستان څخه راغلی یو په کډه دلې، هلته پسې را واخیستل نو یو خیر خیرات که دې په واسه پرایې یو شی دې راکړي. ښه ده، مجرد ته خپل جبات راغلې رځه نور دغه ته ورسه حاجي صاحب ته کومک سره کوي. سمه ده، درځه. دا کډوال غلی د کومک سره وکی مار سم د حساب کومک سره وکی څو کډوال دی ګلالی ګلالی موږ هم سایه دی خو دې موږ سره من زره سکیږي د کوټ څخه را بار سوی شا څنګه کار دی سړی خو وړ مور ازو کدا میاشت مخه په سالون کې سره وېز دلې او شل شپه د مخه په بازار کې مخه را دي ته څه مال باس ولا څه مال بیرته را لاس ګلاس را ډک ما ده ته وایې ها تاخذون حساب کومک سره کوي تاسو ما چې مراد مراد تاسو مراد حساب ما جر خو نو در قیامت نه ما جر خو چالت یاغه ما جر وای د راوړ خو خپل وطن ته بالا رالی به دا خلک چې دي ما اوس په سر خلاصو دا بیا اوس نو به دا ډرامه په چلانه یې شه اوس نو په دې کال دا کډوال په نامه خلک پیسې خوري ولا امر کوم تازه دا اخر سره برسیوی کاروبار نشته په ماجد کې دی ولاړ په دوکانو دی ګرځي دا سار سار په کورو دی ګرځي شرم وکایا وکړ کورو تا چې سړی تا څه کې سره ولدور راوستم د تا ما ته ولې وځ داش نښته دی ته هم تا څه پیژنې د خپل بیا ما شاګر دی مختار زاس په غدې کې مجرم یم خو دا د دغه کی لري سمري لري کومره څو واخوستا دی ځان د کوټ ولا رقم جوړ کړی دی اوس کی ته خلک خطاباش دا سما غاړه د خبرې جو وکړه سما غاړه د ما ته ځانې نه ونه ما ته جواز لا نه دی را کړی شه څه وای زه د څه شرمېږم زه بیا نه در څه شرمېږم علي کښې نه زه راځم دا یخ تک سم تا ته چا وایي ته ما داسې نښته ته راوله ورور زه نو څه خبره نشته فکر کوي ته فکر یې ما ماشاءالله داسې غریب دی مسکین دی راوله حاجي صاحب چې په دا نامه خوره د کډوال د نامه څه خراب استفاده کوي ما جرم کډوالم با خدا دې چای دي زه بلا ځم ما تاګ ما نست چې استا بلا نست نو تاګ نست استا زما ته ګورې صبر وکړه استا براسي استا سر په مکی تا ته راځي شو ولې و نو ما ساجي استا براسي ګورې صبر وکړه دا وین سالک دا څه زل رم دا تا ته نه دی راوړی استا څه وکړي شا شاسته خانه دا دغه دا پتنوس متنوس پورته که
لا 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 Да, срак. Это... Ой, что ли, какая?